زتا د دوی د اسلام آباد د تک خبرم خیم چې د اسلام آباد او د مو د دوی اوسویم تاریخ شوی یو منټ دا بر اوسویم تاریخ خی ما بر اوسویم تاریخ خی ما ته نه کړیا ولټا دا بر 26 29 جون 26 29 جون دا کم یو شی نه نه 26 29 وګه یو منډ یو منډ یو او ګان دا تاریخ ورشته نه 26 1 26 1 دا خو جنوري شو 2021 شو نه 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 مالا جولای دې خو جنوري شو کنه نو دا وګوره جنوري شو دا بار اوس وګوره 26 1 جنوري دا بچیا او وګوره کنه 26 1 جولای جولای نه لږ 1 جولای ده 26 1 ته یادې 26 تاریخ ته 1 جولای ده دا 1 جولای ده دا 1 تاریخ ته یاره زه به سلام وکم چې 26 جولای ده او 1 تاریخ ده دې پدی خدا دا خد په سوي کندې او 1 جولای ښا یو مرزه تا ته دا ته مرزه دا خدا ته وی دا وګوره دا بر تاریخ ته وګوره ما ته نه کاری دا الټخ کاری بچیا زسی ته ما ته خیا کو بر ته الټخ کاری تیرا ته دا سی بیت الټه و د سی الټه نه دا بالکل الټه شیشه والا الټه دا ته وام دا ته پکا دا وا دا دی لا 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 را را یو تاریخ را جوړ کوي اوس تاریخ صاحب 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 ستایز جون د چمبیس نه ستایز شو دا یې براو ګوره براو ګوره په دې ویډیو کې پاتې شته کنه ستایز جون ا دا یې ستایز جون دا به پریدو دا بیان دی وانه ورې دوه د خزي سره زنا د پاره چې تلو